افغان حکومت وایي تمه دا وه چې د بهرنیو ځواکونو له وتلو وروسته د جګړې د دوام لپاره وسلوالو طالبانو ته کوم پلمه نه وي پاتې، خو هغوی جګړې ته زور ورکړ. افغان چارواکي ډاډ ورکوي چې د هیواد د امنیتي وضعیت د کنټرول لپاره ښه پلانونه لري او د سقوط اوازې د وسلوالو طالبانو د تبلیغاتو یوه برخه ده. دوی وایي افغان امنیتي او دفاعي ځواکونه به د ولسونو په همکارۍ ډیر ژر وضعیت مهار او ولسوالۍ به په بشپړ ډول کنترل کړي. یک تعداد ولسوالی‌ها که تعمیرهایشان طالبان گرفته، ما نمیتونیم که او را بگوییم که اونجا طالب حاکمیت داره، چون اونا ادعای از این میکنن که حاکمیت نه، تعمیرها را گرفته باشه اونا را پس بگیریم و حاکمیت پس احیا کنیم. حاکمیت از خدمات است، از عرضه خدمات است، خدمات د ولسوالۍ ایستاد نشده. د ولسمشر محمد اشرف غني د ملي امنیت سلاکار نن د یو خبري کنفرانس پر مهال وویل د تیرو ورځو پر مهال د افغان هوایي ځواک پیاوړتیا باندې موثر کار شوی او راتلونکي اونۍ به افغانستان ته ونیوي بلک هاک چورلکې ورکړل شي او د امریکا متحده ایالاتونو له لوري د الوتکو او چورلکو د سپارلو پروسه به دوام وکړي. هفته آینده 7 تا از بلک هاک 9 میرسن بخیر. پیشتر امروی جنرال امریکایی صحبت داشتم، گفتن که یک هفتهش در این هفته و امید به تدریج میان وقت و زمان میگیره تا که کلشان برسن و انشالله چیزی که پیش ما هستن و اینام اضافه شده میره. د افغان حکومت د ملي امنیت سلاکار په داسې مهال دا څرګندونې کړي چې د ملي دفاع وزارت د معلوماتو پر بنسټ د تیرو 24 ساعتونو پر مهال د هیواد په 12 ولایتونو کې د هوایي او ځمکنیو عملیاتو پر مهال 218 تنه وسلوال طالبان وژل شوي او 206 نور ټپیان شوي دي. امنیتي سرچینې وایي تیرو 4 ورځو کې افغان هوایي ځواکونو په بیلابیلو بریدونو کې د وسلوالو طالبانو تجمعات او ناستې په نښه کړي دي چې ګڼ شمېر قومندانان او پلان جوړونکي یې هم وژل شوي دي. ارګ وایي ولسمشر محمد اشرف غني هم وړمه ورځ د هوایي ځواک عمومي قومندانۍ کې د هوایي بریدونو د سوق او ادارې ځای څخه د لیدنې پر مهال د یاد ځواک د تجهیز او پیاوړتیا باندې د لا پانګونې ټینګار وکړ. په ټولنیزو رسنیو کې هم د وسلوالو طالبانو د بریدونو او تاوتریخوالي د زیاتوالي سره زرګونو افغانانو د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو او جمهوریت په ننګه لیکنې کړې دي. دوی لیکلي چې افغان ملت بیا به هیڅ چاته اجازه ورنه کړي چې د نظام د ړنګېدا خوب وویني او یا هم د پاکستاني استخباراتي ادارو پلانونه عملي کړي.